ننګرهار ولایت مرستیال تمیم عارف مومن چې د کرنې رئیس سمیع الله نصرت او یو شمېر نورو یې ملتیا کوله، د ګوشتې ولسوالۍ په ګډون په شپږ ولسوالیو کې د 14 میلیونه او 1500 زره افغانیو په مالي لګښت د پیازو ساتنې د 600 سړوخونو د جوړولو چارې پیل کړې. د ولایت مرستیال تمیم عارف مومن وویل چې په ګوشتې ولسوالۍ کې د پیازو ساتنې په موخه د 23 سړوخونو د بنسټ ډبره کېښوده چې 253 میټریک ټنه پیاز به پکې وساتل شي. نوموړی وویل چې د دې ولایت په 500 ولسوالیو کې به هم 43 سړی خونی چې جمله شپږ شپېته کېږي پرې 14 میلیونه او 1500 زره افغانۍ لګښت راځي جوړې شي. هغه زیاته کړه، د یادو خونو په جوړېدو سره به پیاز ګاونډیو هیوادونو ته نه وړل کېږي، همدلته به ساتل کېږي او په وړ بیه به بازار ته عرضه کېږي. د ګوشتې ولسوالۍ کې د کرنې وزارت پروګرام په طریقه ګوشتې ولسوالۍ کې د پیازو سړی خونی چې هغه وکولی شي د بزګرو لپاره یو غټ سهولت رامنځته کړي، چې 253 میټریک ټنو په ظرفیت باندې د پیازو ګنجایش پی تقریبا 23 ذخیرې په نظر کې نیول شوي. نن یې د بنسټ ډبره موږ کېښوستله. مننه کوو د کرنې وزارت لخوا او همچنان د کرنې رئیس صاحب لخوا، د دوی د همکارانو لخوا چې ډېر زیار او زحمت یې ویستی په دې برخه کې، ولا به د بڼوالۍ په برخه کې دغسې سرحدي ولسوالیو لپاره توجه وشي. زموږ غوښتنه هم او سپارښتنه هم د کرنې ریاست لپاره هم دا ده چې دغه سرحدي ولسوالیو لپاره د بڼوالۍ په برخه کې، د بیارۍ په برخه کې او هر هغه ابتدایي ضروریات چې د دې ولسونو دي په دې برخه کې به همکاري ورسره وشي. البته د دې ګټه به 60% د بزګر په عوایدو کې زیاتوالی راځي. د ننګرهار په شپږو ولسوالیو کې دا پروګرام پر مخ ځي چې په حدود 1000 میټریک ټنه کولی شو چې پیاز د 15 میاشتو لپاره ذخیره شي، وساتل شي، تر څو زموږ بزګر د اقتصادي زیانونو څخه وژغورل شي او وکولی شي په اسانۍ سره بازار ته او مارکیټ ته د خپل پیاز ورسوي. د کرنې رئیس سمیع الله نصرت وویل چې د پیازو ساتنې دغه سړی خونې به د یو کال په موده کې جوړې شي چې بزګرانو ته ښه زیری دی. ګوشتی ولسوالۍ کې چې لري سرحدي او پرته ولسوالۍ ده، هلته موږ د پیازو ذخیرو افتتاح کوو، ډبره ږدو. خوشبختانه چې دغه ذخیرې به موږ په شپږو ولسوالیو کې چې چېرته پیاز تولیدیږي او هلته ښه نتیجه ورکړې ده. څنګه کولی شو د قرانو سره کومک وکړو، دغه پیاز په ښه شکل سره مارکیټ ته ورسوو، د هغوی ساتنه وکړو. نو دې دپاره دغه پروژې مګر نامعلوم ډبره د جناب محمد صاحب پلس باندې کېښودله. دغه پروژې ټول ټال تقریبا 14.5 میلیونه د دې فنډ دی او په نږدې یو کال کې مشره سره ورسوو. دغه ولسوالۍ چېرته چې ما ویل پیاز تولیدیږي، هلته هغه کې خوږیانې دي، ګوشته ده، خیوا ده، مومندره ده او کامه ده.